الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكاة المصابيح لشرح بسلسلة كده درسنه او پاک درسونه کې مونږه کتاب الجنائز شروع کړو او د جنازې مسائل، او په دغه موضوع کې مونږه دویم باب شروع کړو، باب تمنی الموت و ذکره، د مرګ ارمان کول د څنګه دي او کله روا دي او کله ناروا، او دغه شان د مرګ تذکره. دا باب من ختم کړو، صرف یو روایت پکې پات، هغه یو روایت به ووایو، بیا به دا بل باب شروع کوو. آخرنی حدیث په دغه باب کې دی: وعن حارثة بن مدرب رحمه الله، حارثة ابن مدرب دا په مشهور تابعینو کې دی او په مشرانو تابعینو کې دی. دويتش دخلت على خباب رضي الله عنه، ويزيو بير خباب ابن الأرت رضي الله عنه، داغ خوالا ورلم. خباب رضي الله عنه دم مشهور صحابي دي، او باغ صحابة كرامو كده چه باولكي اسلام قبول كده، بلكي دباز روايته مطابق ديش بغم مسلمان دي، او ډیرې سختۍ تیرې کړي د اسلام دپاره. یو ورځ عمر بن الخطاب رضی الله عنه ته پوس وکړو، وایي په تا باندې سخته ورځ کمه راغلې وه په مکه کې، وایي سخته ورځ په ما باندې هغه راغلې وه چې کله د مکې مشرکانو په ځمکه باندې سکروټې کېښودې او زه یې په هغې باندې راښکودمه، نو زما د دې ملا دا چربي چې به ویلې شوه او په هغه سکروټو به ولګېد، نو هغه سکروټې به مړې کړې. دا وي په ما باندې سخته ورځ راغلې وه، او دا هغه انسان دی چې اسلام یې څنګه قبول کړو نو ښکاره یې کړو، ځکه ده ته به تکلیفونه ډېر ملاو شوي دي، ده اسلام ښکاره کړی او ډېر وختي، نو د الله په لار کې ډېرې سختې تېرې کړې، او ځکه ور الله ته اوچت مقام ورکړی. او اوچت مقام د هغه وخته پورې انسان ته نه ملاویږي چې څو پورې سختي او امتحانونه نه تیر کړي. الله رب العزت د ابراهیم علیه السلام په باره کې وایي: واذ ابتلا ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن. الله وایي ما په ابراهیم علیه السلام باندې د یو څو خبرو امتحان راوسته و، فاتمهن، هغه په هغه امتحان کې کامیاب شو. قال اني جاعلك للناس اماما. الله ورته زتا دخلك امام ګرځوم. امامتي او تعلم لو شو په دین کې مشرتي علم لو شو چې کله هغه باغ امتحانونه کې کامیاب شو او هغه سختي تیرې کړ. بس وچ پوچ چا ته اوچت مقام نه ملوي، لکه یو نیم سړی دعا کوي چې الله وچ پوچ مې وبخه، نو خپه بخپه باندې واچوه، صرف د دنیا غم ساته، الله به مانه غټ سړی جوړ کړي او ما ته به اوچت مقام ملو شي، دا ناممکنه خبره ده، ځکه چې محنت به کې اسباب به لټې، د هغې نه بعد به الله سبحانه وتعالی تا نه یو غټ سړی جوړوي، یو غټ مقام به درکوي. نو خباب رضی الله عنه چې دومره اوچت مسلمان دی او دومره اوچت مقام ول الله ورکړی دی، نو دا د دې سختو د لاسه کمی چې ده تیرې کړي دي د الله دپاره. نو دا حارثة رحمه الله دی ورغی په خباب پسې، وقد اکتوا سبعا، او هغه اوه داغونه لګولي وو. داغ لګول دا د اوسه پورې مشهور علاج دی چې څه شی ګرم کی او هغه د بدن په هغه ایسه کی دي په کوم ځای چې تکلیف وي، دې ته داغ لګول وی. او دې باره کې دوه قسمه روایتونه راغلي، لکه بعضې روایتونه کې دینه من راغلي ده یا د هغې نه دا مخکاري چې نه دي کول پکار، او بعضې روایتونه کې داري چې دې کې شفا هم شتي،
ندوان روایتون پر یہ طریقے سر را جمع کی گی چی دا کار جائز دے او غور ندے، دا داغون لگول جائز دی او غور ندی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ویزه نخو خوما خنور روایتون کی دی سر اگلی چی شفا پکی دا نمانه داری چی کسو کی وہ لگے اللہ علیہ شفا ورکی خو پیغمبر ندی غور کردی نو نی لگول غور دی او کسوک داغ وہ لگی نو گنانگاری گی نا. فقال نو خباب دوی لولا انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول وی کچر تما دا پیغمبر ندا خبر نیمہ وریدلے لا یتمن احدکم الموت پتاسو کی دیو سلی دا مرگرمان نکی لتمنیتو نو ما با دا مرگرمان کرے. اصل دا حدیث دی دا پر روڑے چھ مرگرمان بنکی دا مسئلہ پورا تفصیلی خو دا دیر وضاحت سر مخ کی تیرہ شوید. وَلَقَدْ رَأَيْتُنِي مَعَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمَ مَا أَمْلِكُ دِرْهَمًا او ما اخبر زان لیدلے ہو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر چکل زوما زما سر یو درہم امنا و دوم غریب امنا او دوم رکم زور امنا وَإِنَّ فِي جَانِبِ بَيْتِ الْآنِ لَأَرْبَعِينَ أَلْفَ درہم او زما دی کور کی سلوی غزر درہم امنا سر پراتے دی دا پیسی دا کم زنر علیم دا غنیمتون دی جہادون کی شرک شوی دا بدر نباد چی سمر غزاگان شوی دی دے پاکی شرک شوی. قال ثم اوتی بی کفنی ہے نبی کفن روڑے شو دا خباب رضی اللہ چی کم کفن و آگا دا غم مخیط روڑے شو دا دین دا مسئلہ ثابتی گی چی کفن کور کے ثابت زن سر ساتل دا دا سلفون ثابتی او دیکھ لوئے فائدہ دارے چکل انسان خپل کفنینی نو مرگ و ترائی آتی او بلدہ چیر دنیا امیدون بڑی روک دینا کئی امیدون بیلگ لنی چکل دا خپل کفنینی کفن چکل راوڑے شن آگا کفن دیر مزیدار خکول صفا ستر کفنو فلما رآہو بکا کفنی چوری دو بجڑا شن قالا او دیوی لیکن حمزت لم یوجد لہو کفن الا بردت ملحا وی دا حمز رضی اللہ عنہ سر کفن نو کل چی شہید شو دو حد پا غزا کی نو کفن نو خویو سادر ورسلو برک سادر بردت ملحا آگا سادر تو چی برک سادری کرخی بکی اوڑی کون تکی سادرو اذا جعلت علی رأسه قلصت عن قدمیه وَإِذَا جُعِلَتْ عَلَىٰ قَدَمَيْهِ قَلَصَتْ عَنْ رَاسِهِ وَيْچَا اگر سادر بکر دا اگر پا سر واچھا ولی شنو خپی با اخکارا شو او چی پا خپو با اتواچھا ولی شنو سر با اخکارا شو حتی مدت علا رأسِهِ با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سر واتواچھا وی وَجُعِلَ عَلَىٰ قَدَمَيْهِ الْإِذْخِرْ او پا خپو باندی وطا سر گڑے او دا یو خاص قسم واخ دی چی دی مکی پا دی غرونو کی راکی جی والتا مشعور دی ویداو تا پا دی خپو بندی واچوی دا حدیث امام احمد روڑا امام ترمیزی مروڑا امام ترمیزی پر روید که وسر دا نشتی چی بیا کفن روڑا شو اگر پا جڑا شو دا خبر بکی نشتی دا حدیث دلتا روڑا دی دا پار دی لوی مقصد دی حدیث کی اگر دا دی چی دا مرگ ارمان کول ندی روا. دویم دی حدیث کی فائدہ صحابہ کرام با پزان بن یریدو کلچ با دنیا پراخہ شو او یریدو با دید لیسا چکی دیشی اللہ زمان دا نیک و اعمال و بدل منگلا با دنیا کی را کئی او اگوی با دنیا کی بدل نگوختا بدلا اگوی با آخرت کی گوختا دوی پا اکس وانی زمان گا حال دی سمر چو سرمال دیری گی دوم روتا دی خاندی و خوشحالی گی او دا خبر اتو کم گرے اللہ قرآن کوئی چی ان کیدی متین زمارانی وگرے اللہ وی دیر مضبوطی او دیر دا اللہ یو ناشنا طریقی چی سڑے رانی سی کل حدیث رانی سی چرا دنیا و تسمہ پرا خاکی او زکی و حدیث کم دیس رازی چی یو سڑے دا اللہ نا فرمان بندی او اللہ والا دا ہر سور کئی دا دی بزانو ایرے گئی اگر دا خوشحالی دو خبر نہیں دو گرے اگر بس خلق زوی بس ہے
یعنی ستوره به مونږ ویلي چې الله هر سره کوي. دا د الله د رانیو یو طریقه هم ده ګورې چې انسان له هر څه ورکي او پرېږدي، روغ صحت، خډیر بچي، ښځه، مال، کور، بنګلې، ګاډي، هر څه له ورکي. صحیح ده، الله نعمتونه دي، خو دې کې یره هم پکار ده. ها یو سړی دیندار دی او ښه سړی دی، الله یې له ورکوي، دا هم امتحان یو قسم دی. خو په نسبت د هغه سړي چې هغه د الله دشمن دی او نافرمانه او بېدینه انسان دی او بیا ولم الله هر څه ورکوي، نو دا دلیل په دې نه دی چې الله د ده دپاره د خیر او د ښېګړې اراده کړې ده، بلکې الله یې رانیسي خو دی په ځان باندې نه پوهېږي. سورة الانعام کې الله دا خبره کړې ده، د هغه قومونو مبارکې کمی چې تباه کړي دي، الله وي ما په هغوی باندې دروازې د خپلو نعمتونو کولاو کړې، د خپلو نعمتونو دروازې الله وي ما پې کولاو کړې، سم نعمتونه مې ورله ورکړو. وایي چې کله دوی په دې نعمتونو کې ورننوتو او سم پکې مس شو او دا دین او دا هر څه ته بیخي هیر شو، اخذناهم بغته، الله وي اقدم مې راونیولو او عذاب مې پې راوستو. نو صحابه کرام به په دې یریدو چې یره کیدی شي دا زموږ دغه نیکو اعمالو بدلی چې الله یې موږ له راکوي. حمزه رضی الله عنه دومره اوچت انسان دی، د دنیا نه لاړ او د هغه سره کفن هم نه و چې په هغه باندې اچولی شوی دی. بله فایده په دې کې هغه دا ده چې د دین دپاره قرباني پکار ده، قرباني د خباب رضی الله عنه په شان، قرباني د حمزه رضی الله عنه په شان او نور صحابه کرام. دا دین نوم د قرباني دی، او په دې باندې ما یو بیان کړی دی، هغه به واورئ. د دین دپاره قرباني، په هغې کې ما ناشنا قصې ذکر کړي د صحابه کرامو چې څنګه هغوی د دین دپاره قربانیانې ورکړي. دین ګوره قرباني غواړي، مال به لګې، وخت به لګې، بدن به لګې، بچي به قربانې، ملک به قربانې، ځمکه به قربانې، ژبه به قربانې، ټیم به قربانې، خوب به قربانې، مزدوري به قربانې، دا هر څه چې قربان کړي نو اله به اوچت ځای ته رسي. زه به خپله دنیا کومه که ټیم میلاو شو دینداری به کومه. دا د کوم ځای دینداری ده چې ته دین له پالتو خور کې، که میلاو شو، که پیسې زیاتې شوې، د ده د اسراف او د مستۍ او د عیش او عشرت نه که پیسې زیاتې شوې، ابه په دین ولګو. که خوب نه راتو، که طبیعت مې برابر وو، که د بچو نه فارغه وم، که د ښځې نه فارغه وم، بیا به دینداری کوم. دا د کوم ځای دینداری ده؟ نو د حدیث کې دا فایده قرباني د دین دپاره، د حدیث کې دا فایده هم ده چې د الله لوی لوی اولیاء او ملګري هغوی په دې دنیا کې د فقیرۍ او د غریبۍ ژوند تیر کړی. او مخکې موږ سره حدیثونه تیر شو هم کتاب الجنایز کې، ان الله اذا احب قوما ابتلاهم، الله چې کله د یو قوم سره محبت کوي نو په هغوی باندې څه کوي؟ امتحانونه پرې راولي. او دی مثال دی حمزه رضی الله عنه ته وګور، او خباب رضی الله عنه، نور صحابه کرام ټول نه مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم. د دې نه بعد باب راوړی دی، باب ما یقال عند من حضره الموت. ډیر فایده من باب دی، او که په دې ځان پوه کړو نو په ډیرو مسلو به پوه شي. باب په بیان د هغه څه کې چې هغه ویل پکار دي د هغه سړي په خوا کې چې په چا باندې مرګ راشي. باب په بیان د هغه څه کې چې هغه ویل پکار دي د هغه چا په خوا کې چې په چا باندې مرګ راشي. که به بله طریقه ووایو، داسې به ووایو چې په یو سړي باندې زن کدن راشي او ساتي وزي او تی خوا کې ناسي، نو تا له څه کول پکار دي او څه نه دي کول پکار، دا باب یې راوړی دی. ما تیر شوي درس په آخره کې دې خبرې ته اشاره کړې وه چې خوشقسمت هغه انسان چې د مرګ په وخت کې د هغه په خوا کې یو دینداره سړی ناسي. ولې؟ بس تاسو یو یو خبره ذکر کوئ، دینداره کیسه کمایلی
پدی پویگی دے جواب دے تاسو خو یو خبر ذکر کو دا خو ډیر کارونه کول پکار دي. دیندار سړی چې د خوا کې ناسو نو دی پوهیږي چې څه کول غواړي څه نه کول غواړي. یوه خو تش دینداره چې علم ورسره وي هسې تش دینداره در سره ناسي څه بي کې ښه سړی دی خو غریب څه نه خبر نه نو څه بي کې. ډیر داسې دعویدار د دیندارۍ دي چې په داسې مقام کې هغه یو منټوم نشي کېناستی هلته پته نشي څه کول غواړي څه نه کول غواړي. نه مړی لمبولی شي نه مړي له کفن ورکولی شي نه قبر ته کوزولی شي او چې په خبرو شي نو ته به وایي چې د په دیندارۍ کې دی یو غټ مقام دی د دې بس دینداری چې سره علم وي که نه دا دینداری مزه کوي او د دې سړي دینداری هغه صحیح ځکه ګوره موږ سوره فاتحه کې وایو چې الله موږ ته وښایه لاره نیغه نه لار د هغه کسانو غیر المغضوب علیهم ولا الضالین په چا چې غضب کړی شوی دی څوک چې ګمراهان دي الله د دوی لارې نه مساته دا چې پې غضب کړی شوی د یهودیان دي د دوی سره علم خو عمل نه و د ضالین نصارا دي د دوی سره علم نه و عمل و. نو ځکه علما وایي چې چا سره علم یو عمل نه کوي نو دکې د یهودو یو صفت دی او چې چا سره علم نه یو عمل کوي او علم نه کوي او په قرآن حدیث نه پوهکي په دکې د نصارو صفت دی او دا صفت د دې امت د پیرانو مریدانو د صوفیانو دی د پیران مریدان صوفیان دوی انتهایي عبادتونه کوي ګورې ډېر زیات عبادتونه کوي د تصوف والا دوی ګورې ودونه نه کوي پکې او د جومات په یو ګوټ کې ناسي ټول عمر ده او د پیسو نه او د دنیا نه ځان لرې ساتلی او په مخه د الله ذکر کوي. دا جدا مسله ده چې د ذکر طریقه یې غلطه خو د هغه په ګمان کې صحیح طریقه کوي. دومره عبادتونه به کوي او په هغې کې 90% د ده عبادت هغه بېدلیله وي او په بدعاتو خرافاتو کې راځي. ولې؟ ځکه چې علم ورسره نه وي. نو دینداري هغه دینداري وایه چې ورسره صحیح علم یې ورسره ته ولې دا کار کې اسره دا دلیل دی. الفصل الاول کې اولنی حدیث ته عن ابي سعید و ابي هريره رضي الله عنهما اولنی حدیث ته ابو سعید و ابو هريره دی. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړې ده لقنوا موتاكم لا اله الا الله. دا حدیث امام مسلم راوړی. پیغمبر صلى الله عليه وسلم وی خپلو مړو ته تلقین د لا اله الا الله کوي. دا ترجمه دی حدیث دی چې خپلو مړو ته تلقین د لا اله الا الله کوي. اولنی مسله دلته مړی ذکر کړي خو د مړي د مراد هغه سړی دی چې هغه به مري. نو مړی ورته ولي وي په نسبت د هغه حال چې کوم په ده روان دی مړی دی. تلقین ګورې مړی ته نه کیږي چې اوس قبر د قبر سر ته ولاړې ورته وایې لا اله الا الله ووایه. او چې حدیث کې دري چې لقینو موتاکو د نه دی پوه شوی په دې حدیث باندې. دلته مراد د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دی چې کوم کسان په تاسو کې مرګ ته نږدې شي او زنکدن پرې راشي نو تلقین ورته کوي. تلقین معنی خبر رایدول. یو سړي ته خبر رایدول دې ته تلقین وایي. نو دې ته رایاده کوي کلمه د لا اله الا الله کلمه د توحید هغه کلمه هغه توحید چې د هغې د راښکاره کولو دپاره الله د ټولو دنیا او د مخلوق پیدا کړی دی. نو دا طریقې زده کړه چې کله د چا خوا کې ناسي او زنکدن پرې راغی نو تښتتې مه ښه ښکلی ورسره کینه سره د حوصلې او تلقین د لا اله الا الله ورته وکړه. حدیث کې راځي امام ابن حبان راوړی دې تلقین فائده ګوره. کده لا اله الا الله وي فان من كان اخر كلامه لا اله الا الله دخل الجنه. د چا چې اخرنی کلام لا اله الا الله شي دی به جنت ته ځي. يوم من الدهر یو ورځ به لازم ځي
وإن أصابه ما أصاب قبل ذلك أجر كذين مخك وتعذاب ملاوش خيو رزب لازم ترتزي جنة تبزي دوزخت تليش كنيش تلي تليش گنانگار بھی کہ اللہ گناہونو عذاب ورکے خوبیا بلازم رائزی جنت تا دی کلمی دلاس نوزے کہ تلقین مڑی تا مراد ان آغا انسان تا چمری دا تلقین دا لا الہ الا اللہ اوکا بلا مسئلہ تلقین بہتا پا طریقہ کے پا دگو رے دوم را سخت دا چی تا تا داگے احساس نیشتی گو رے دا نیجلو تا کریمو ہوا ہے کریمہ ہوا ہے لا الہ الا اللہ ہوا ہے بس مرہ کریمہ ہوا ہے او سب ازویری دی شروع کری او سی چل لیتا ہے پہ طریقہ پہ دیچی کما سخت دا لکہ عمر بن العاص سکلہ وفات کے دو رضی اللہ عنہ زوی تیوی دی سخکاری لکہ چاچی دا وحود گر روڑے وزمان پہ دی مریہ خودی او دا اسمان چی پہ دی زمک روڑے دلے وزی پہ منسکین خطے ہمان تا نپوئی گی پا دی تکلیف بنا پا دی ومنگل پوشو جی کلا رائش و دا مرازی پا منگ طولو باندی اگا ورز دی اللہ منگ تاسانا کی اگا ناشنا وخی جی کلا دی بدن دا سوزی جی لدوم را وخی پا کی تیر کرے او بیابد اللہ سر ملاقاتی او برزخ او امتحان او آخرت تو گھٹی خبری پرتیدی مخیطہ گھٹی خبری نو تلقین بہتا سنگ کے علماء و فقہاو دا خبر لکلے چھ امر بہتا نکے یعنی سی بہتا نوی جوی وایا بلکہ دا گا پا مخ کے بدا کلیمہ رایا دے نو دے بے ہوئی امر بہتا پا دین کی زکی چھ سخت پڑی ردہ نو دا سنے پزان پوہنے شوئی جوئے نیوے ما کلے سلی میں دوبرا سختے شی چی یو خبرم نیشی سکمالے نو داگا پا مخ کے بدا کلیمہ ہوئے اتا بیرا ایدے کلیمہ ہوئے بس بیتے غلیش خوکو بیا منز کی دوری خبری اکڑے نو بیا وطم کلیمہ را ایدہ ولیش چی دا کلمہ دا آخرنی خبر ہو گرزی ہاں کافر تا امر کی دیش کافر تا امر کی دیش مخ کے منگ سر حدیث تیر شو ان کتاب الجنائز کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا یہودی خوالتلو دا غا خادم چو دا اسلام امر وطو کو دا غشان دیوان نورم باز درائشتی کافر تا با امر کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اخبر ترہ طویلو چکلہ مڑکے دو قل لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ہوا ابو طالب طویلو کن نو کافر تا امر کی دیشی ہرچی مسلمان دے نو آگا تیرا ہے دوا او تنگوے ما خا کسو کی ونوی سم خیال دیس لیو بارکی من خدا نوی جو مسلمان دے کافر امید بخوا ساتو ساتو اول بخوا امید ساتو مسلمان دے دلیل پہ تزو ہے الحمدللہ بھارا خبر دلیل ملوی دیشی چی سڑے کوششو کی محنتو کی حدیث کی رازید عثمان رضی اللہ عنہ حدیث دے من ماتا وَهُوَ يَعْلَمُ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَى اللَّهِ دَخَلَ الْجَنَّةِ چھو سڑے مرشی با دیسے حال کی چھ دتا پتی چھ دی عبادت حق دار صرف یو اللہ دے و جنت تیسی مانا دے چھ دا عقیدے دے توحیدی او پا خلے ونوی دا غٹیم کی دے بیام جنت تیسی دے عوامو کی دا مشکلی چھ ما تیرشیوی درس کیوں کسی دا مسئلہ ذکر کردے ومنگ چھ کلا آگا چی دے خاتمی یا اونا خدا رہے چی پتندی باندی خوالا رائزی خدا لازم ندے منگوی چی دادا خوا راکار کی کی دیش راکار نشو دا سڑے دین دارے دا عوام چی کلے دیسے حدیث ووری حدیث نخواوری بیسلی تا گوری جمری کدا نخوا بکی نو جو بس پدر داریک فتو لگے دا بی دینو
یو سړی ښه دینداره دی، په آخري وخت کې کلمه ونه وي، او ډېر داسې دینداره تیر شوي دی دنیا نه چې هغوی په آخري وخت کې کلمه نه ده نصیب شوي. دا نه چې هغه د بېدینۍ د لاسه دغه ورته سوچ نه دی تللی، یا یې طاقت نه و. دغه ټینګ کې خبرې کول ګوره ډېر ګران دي. بعض خلک صرف خبرې کولی شي، بعض خلک اکثر خلک په زنکدن کې خبرې نشي کولی. او ما پخپله لیدلي زه یو څو کسانو سره ناست یم، ما پخپله زنکدنې لیدلي چې بالکل دا انسان په خپله سخته کې بس، او صرف د سترګې اړې راړې، یو ته ګوري او بل ته ګوري، او خبرې وبرې نشي کولی او نه څه ویلی شي، ځکه چې دی په یو لویه مرحله کې دی. یعنی د دنیا نه نقل کېدل برزخ ته دا معمولي مرحله نه ده، غټه مرحله ده. پوره دی بدلیږي، ځي د دنیا نه برزخ ته په سفر باندې وځي. نو هغه سخته کې دی اکثر خبرې نشي کولی. ښه دینداره به وي، ښه موحد وي، نو بیا موږ دا نه وایو چې بس دی بېدینه دی او په بېدینۍ کې مړ شو، داسې خبره به نه کوو. د هغې نه بعد حدیث ته وعن ام سلمة رضی الله عنها، ام سلمة وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، اذا حضرتم المريض او الميت، کله چې تاسو د بیمار خواله ورشئ یا د مړي خواله. ګوره دې حدیثونو کې ګوره د مړي نه مراد هم دقه اجره زنکدني. فقولوا خيرا، نو د خیر خبرې کوي. فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون، دغه ټیم کې ملائک په هغه څه باندې امین وي چې تاسو وایي. د حدیث امام مسلم راوړی. بنیادی مسله دې کې دا ده، د بیمار په خوا کې او د زنکدن حالی په خوا کې، او چې مړ شي ساتي وزي له ده په خوا کې، د خیر خبره به کې، ښایسته دعاګانې به غواړي، ځکه چې ملائک په امین وي. او دا خیر ټکه عام دی، عامې خبرې بم د خیر کې. او د یو سړي زنکدن دی او ته خوا کې ناست، اله غرق شو، اله تبا شو، راشئ پلانی راشه، اکثر دا ښځې چې کوي راشه، روان دی د دنیا نه ویني، او بس لاړو ختم شو منګه، دا ګډې وړې خبرې به نه کې. فقولو خیرا، د خیر خبرې به کې، ښایسته دعاګانې، یا الله وی بخا، یا الله رحم پیوکا، یا الله کساتنی وته، یا الله سخت وته آسانه کا، یا الله زنکدن وته آسان کا. ښایسته خبرې کلمه وته رایاده کا، او چې کله مړ شو بیا ښایسته دعاګانې غواړه. ملائک امین وي دغه ټیم کې. دا خبرې به نه کوي چې کله مړ شي یاره مخې تک زیړ شو او یاره خېټې را وپړسېده. زموږ د پښتنو اکثر د دې سره کاری، او دا ډېر خیانتګر انسان یي چې څوک د مړي دا قسمه خبرې بهر خلکو ته بیانوي. انتهایي خیانتګر انسان دی. حدیث کې دا راځي چې څوک مړي له غسل ورکوي دا له ده سره امانت دی، دې به د رازونه چاته نه بیانوي. ها که د عبرت دپاره چاته یو قصه کوي بغیر د سړي د ذکر کولو نه، چیرې یو پیر موږ یو کس لمبو او بېدینه و په هغه باندې دا قسمه علامات راښکاره شي وو بغیر د سړي د ذکر کولو نه. دا څوک کم ذکر و دا به نه وي. یو قصه ده، یو وخو خو نور د مړي دا قسمه حالات بینول دا د مړي سره انتهایي خیانت دی. او زه حیران شم دې سړي ته یاره، د کیسه یعنی عقل نه چې یو سړی مړ شو، دې غریب په خپل اختیار کې دی نه، وجي پوزه کږه شوه. دا خو واضح خبره ده چې سا د بدن نه وځي نه دا پوزه لږه کږه شي، مخ یې زیړ شو نو خو وینه ودرېده که نه، خېټه را وپړسېده. دا خو عام د بدن صفت تر ورو دا را پړسېږي په دې قبر کې، په آخره کې دا وډزېږي وشلېږي. چینجیان او دا شینه پکې بیا پیدا شي وروسته. دا خو چې انسان مړ شي دا ورسره کېږي.
یو نیم سړی شین شي، شین د وینه په یوځي کې جام شي، یو نیم زیړ شي، د چا خوله کولاو پاتې شي، د چا خوله بندوي، د چا په خوله کې په دې وښکو کې لاړې راغلي، د چا غه کې وینه راغلي، د چا نه د لمبولو په وخت کې ګندګي لاړی شي، ته به څه کې بار به دا خبرې بیانې. او دغه په موت هم رئیس نو موت او په ساحل کې پراتې د ځان دته پته دی، ته به سوري که زیړ به که شین به، ستا خېټه به پړسېږي که نه به پړسېږي، خوله به دې بندېږي کولاو به یي، په کومه طریقه باندې عمري تا ته دا پته شتي ته څنګه دی مسلمان رازونه ښکاره کې. او دی کې دسې چل توبه الله وي توبه تک زیړو سی چل لی زیړو سی چلو شو لږ ساعت لته دا لاس دسې ونیسه دا په دې مړون کې دا لاس ټول تک زیړ کېږي ځکه چې وینه به بنده شوه. دا خو واضح خبره ده، یا شین کېږي ځکه چې وینه پکې جام شوه، ته به توبې وباسې ځکه چې بېدي نه او پخپله به ټک خطا مونځ هم نه کوې، هغه ټک خطا هم نه کوې او نورو پسې به خاندي. الله نه یېره پکار ده، دا هغه انسان دی چې الله سره ملاقات شو او دا راته ووایم، یو سړی چې داسې سخته تیره کړي لکه درې سوه ګزارې چې په چړو باندې ووې، د حالت به نه بدلېږي؟ تا به نه چې معمولي یره راشي او صرف دته څوک دنیاوي مسله وکړي چې دکان دې خراب شوی ده یا ګاډی دې سوځېدلی ده یا ګاډی جنګېدلی، نو تک زیړ شي او رپېږي. او په یو سړي باندې زنکدن سخته تیره شوې ده، د حالت به ګډوډ نه وي؟ ده به خوله کې به وینه نه راځي، دی به پوزه به یې نه کږېږي، د ده لاس خوی به نه زیړېږي، څومره سخته په هغه تیره شوې ده. دا رازونه دا قسمه خبرې بهر هغه چاله نه دي پکار چې څوک مړی ویني، که لمبولو په وخت کې ولیدو او که وروسته راشي ویني. لکه اکثر زموږ په دې ملکونو کې د جنازې په دې ټیم کې مخ ښکاره کوي که څوک ویني، چې دې ولیدو په هر حال چې و ښه ګمان به پکې، د الله نه به ښه امید ساتي. او دا قسمه خبرې یې ته ضرورت نه شي، ځکه چې دا حالات په موتا باندې راتلو ولې دي. او د چا هغه خبرې مه کوه، هغه حالات یې مه بیانوه کوم حالات چې په تا باندې هم راځي، چې لا په موتا باندې نه راتلی نو د خلکو خبره به هم کړې وی، خو دا خو په موتا باندې به هم راځي، او هغه ناشنا حالي. الله اکبر، ډېر ناشنا یي چې دا روغ رمټ انسان، یعنی مثال یو سړی درې بجې مري، دو منټه کم یو منټ کم درې بجې دا روغ رمټ سړی او سابه کې درې بجې دې دقې شان پروت او چغې ورته واوړه کوی او خوځوی هېڅ پکې نه. دا مړي که چا لمبولي هغه به ښه تجربه وي، دا مړی چې کله لمبوي دا قینچي ترې راولي، دا جامې ته وباسي، دا جامې ته به منځ سیري کوي او بیا ته لرې کوي، ناشنا منظري او جری شاړې راړې او یعنی پرونه پورې روغ رمټ انسان نن هغه ته اړې راړې او هغه تا ته څه نشي ویل چې ژوندی و، د ده بدن له چا لاس نشي وړلو، داسې یو زورور انسان و او داسې حیاناک انسان و او داسې درون انسان و، نن هغه دغه شان په تخته مړ پروت دی او د خلکو په لاس کې دی چې چا څه وکړو. نو د مړي په خوا کې ښایسته خبرې او چې زنکدن یي دغه ټیم کې هم ښایسته خبرې او د بیمار په خوا کې هم ښایسته خبرې. د بیمار مسله مخکې تېره شوې ده، موږ پوره باب بیان کړی چې د مریض د عیادت طریقه څه ده. نو دې ټیم کې د درون انسان او د دیندار انسان پته لګي د خبرو نه، د ده خبرې مزیداري، د ده خبرې درنی، د ده خبرې د اوسلي، د ګډې وړې خبرې واویلا چغې چغارې، د جاهلیت خبرې خیری، دا قسمه کارونه نه کوي. دا حدیث امام مسلم راوړی دی. نه بعد چې کوم حدیث دی دم د ام سلم رضی الله عنها دی، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې ما من مسلم تصیبه مصیبه، وی کله چې یو مسلمان ته مصیبت ورسی فیقول ما امره الله به،
او دی هغه سوی چې د سوت الله ویلی دی. الله ورته څه ویلی دی؟ انا لله و انا الیه راجعون. سوره بقره کې دا خبره الله ذکر کړې ده. اللهم آجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. دا دعوي إنا لله أو بس دا دعوي دي معنى دا چه ألا ما لا أجر كسما بدي مصيبتك أو دا دي ببدلك دا سجد رانا واغستو دا دي نغور ما لراكا. پیغمبر صلى الله عليه وسلم چه دا ذكروي دا دعوي وقتا إلا أخلف الله له خيرا منها. چاچم دا دعا ہوئے اللہ بولا دی مصیبت پا بدلکی اجر ورکی او دا سیچی تی اغسی دی پا بدلکی بولا دیر سا ورکی. دلتا فائدہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امام مسلم تصیبه مصیبت چاہتا مصیبت ورسی دا مصیبت ورسی وازی مرگ تنوئی خو مرگ لوی مصیبت تی مرگ صرف وازی مصیبت ندی مرگ لوی مصیبت تی نور مصیبت هر قسم مصیبت چیتا در ورسی بایی که دعوه اینا لله و اینا الیه راجعون. اللهم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرم منها. لیکن یو سڑے دے بیمار شو مصیبت نرے کن نرے داکوانو دی پیسی و تختور مصیبت تے ذکر کلی چی اینا لله و اپا دی بازو خبرون زمون دا خلقوی مڑ خونه دے نو دی بازو زین که داری چی دا انا لله و انا الیه راجعون و بیاد اگا دعا دا دا مرک سر خواستا حالانکه قرآن کی و حدیث کی دا مصیبت تا کرا گلے دے الَّذین اذا اصابتهم مصیبہ قرآن کی دیسی دی او حدیث کی دی ما من مسلم تصیبه مصیبہ ہر مصیبت چی رایشی دا بوئے ام سلم وی فلما مات ابو سلم رضی اللہ عنہ کلچ ابو سلم وفاتش دا ام سلم رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بی دا او مخیل چا پنی کاکی وا ابو سلم رضی اللہ عنہ وی کلچ ابو سلم وفاتش او دا دعا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا نسیت زمارا مخیل تشو چی انا لیلہ بوی بابو چی اللہ مصیبت کا عجر رکا وی اللہ ددن غور رکا وَمَوِي چَأَيُّ الْمُسْلِمِينَ خَيْرُ مِنْ عَبِي سَلَمَا نوسی اللہ دن غور رہا کہ خود ابو سلم نا غور سوک دے خزی تخاون خزی تخاون گرانی ہے مانا دا انلی چی بطول مسلمانانو کے ابو سلم غور رہے مانا دا انلی چی عقیب پا نظر کے ابو سلم رضی اللہ عنہ غور انسان تھی ويماوي چه ابو سلم انا بغور الاسوكي اول بيت هاجر الى رسول الله صلى الله عليه وسلم اولاني كور او كوراني چه ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم تربت هجرت کرده اغا ده ابو سلم رضي الله عنه كوراني ده خوچت انسان ثم اني قلتها ويما اغا ذكروه ذكر چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم ويلو جدا ذكروه ويماوي فأخلف الله لي رسول الله صلى الله عليه وسلم نو اللہ دا ابو سلم ببدلك مالا پیغمبر صلى الله عليه وسلم راکو سو رزبات پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسی ورقا ہوئی گفت دا دا دعا برکت تی ویا اللہ راکا دا سجر اغسی دینا غور راکا اللہ والا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ورکو تا دا ذکر دا دعا وایا اللہ بدلا دا غسن غور در کی جسے دل در کری دی اسے دن واغستو او داغی بدلہ بدلہ در کی مصیبت کے بدلہ اللہ اجر در کی او زلط بدی سکون ملاوش دا حدیث امام مسلم راوڑے دا حدیث دلتا بدی باب کی دید پار راوڑو تا تداوی که دا مڑی پخواہ کی ناسی یعنی یو سڑے دی زنکدن دے امر شو او تے خواہ کی ناسی نو چی ساتی اوزی نو دا ہوایا انا للہ و انا الیہ راجعون اللہم آجرنی فی مصیبتی وَأَخْلِفْ لِي خَيْرًا مِّنْهَا دوہ پاگٹین کی گڑے اوڑے خبری بنے کے ہوئی او نبا چگی چگاری ہوئی او نبا زنان راج مکی چی ماتمون شروع کی او نبا دا کٹونو او دا دا دیگونو قسی کے بلکہ دلتا بدا ذکر ہوئی دا دا مسلمان شان دی
داغين بعد دا حديثهم دا أم سلم رضي الله عنها دي. وجه دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة وقد شق بصره وبيغمبر صلى الله عليه وسلم جيسن راغي أو رانان وطوزمون كورتا فأبو سلمة رضي الله عنه بس بيغمبر صلى الله عليه وسلم تخبر ورسل جاء أبو سلمة فتكليف كيري نو بيغمبر صلى الله عليه وسلم يخوال راغي وبيغمبر صلى الله عليه وسلم يخوال راغي وانت أبو سلمة دا سرق كولاوي نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پتہ ویلے گئے جدن سوت فاغمضه نسترگ ولا بندکلی دیز گیتا تا طریقہ خیوی گا چرت تا چا خواہ کی نیسی او ساتی ہوئے تو نانسی جلبو کی نسترگ ولا بندکی ثم قال بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دووی ان الروح اذا قبض تبعه البصر رب العالمين تكال روح واخل ده وبندنا وبر رواني ده روح نلاسترقي ورپسي قولي وتا هر انسان چمري او استرقي كولا وباتك يوخاق جسترقي بندي نو ده لاسترقي نيغي برا اغا روح تا قولي سوخت پوري پدي استرقو كي قولي سايي یعنی استرگی سوخت پوری کار کئی عام روح خود نواغ استیجی خود استرگی سوخت پوری کار کئی بعض ڈاکٹرانو دا تحقیق کرده ده چی سوخت پوری دا دماغ هم کار کئی سوخت پوری دا دماغ هم کار کئی او دا سڑے پا دی پویی گی چی او زی مڑ شمزی دنیا لارم پھر طول خبر با این دے خبری او دان اشنا یعنی زخو چی دا وقت رایت کم چی کم تیم کسا زمان واقستی چی او ذہن بلک سات لکار کئی او سڑے پا دی پوشی چی او زہ والتفت ساقو بساق الى ربی کئی امیدن المساق چی او زہو صلی اللہ سر یقینی اگا وقت راور سیدو دا کم پا بارکی چی بمون خبری کولی چی مرک برازی وقت راور سیدو او اس بود اللہ سر ملاقات کوم نو چردی انسان بس کیفیتی سوخت پوری دا نکون دا ویخت دم دا بدن غٹی دا نکون ویختم سوخت پوری غٹی او بیدی سوخت راشی جار سختم شی نو دا روح چکل دا بدن نوزی نو دا نظر ورپسی شی نظر که دا سترگی دا انسان نیگی پاتی شی قراغی روزی وی کلی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اوکڑا نو کور والا پوشو چی ابو سلمہ وفات شے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم استرگی بندی کلی او بے دا خبر اوکڑا ناغوی خبر شو چی وفات شے دے فضج ناس من اہلی ہی نو دا ابو سلمہ خپلوانو شور جوڑکو دیسی یعنی کلی چی خبر چی خلق چی بھئی پلانے مرشو دا خلق بہر انتظار کئی کنے نایسی ہوتا سوک ولاری و سوکتزی و برزی او دا کمرین والاواز ور کی جوی سادر روڑی سادر آغن ساوت فضج ناسو من اہلی نو بازو خلکو دا غوی بکور والو کی شور جوڑ کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتنسیتو کو لا تدعو علی انفسکم الا بخیر گوره دعاگانی جو غواری ده خیر دعاگانی بغواری ده زان ده پارم و ده مڈی ده پارم ده سنی چی زان ده خیری شورو که گوره یا ده مڈی ببارا که گڑی وڈسو نوائی گوره خبر چی کوئی ده خیر خبر کوئی دعا ده خیر دعا غواری فا ان الملائکت یؤمنون علا ما تقولون ملائک کوره آمین وی پاگا سبانی چی تاسوی دی ٹیم کی وائی خواه ده سمر قیمتی وقت ده زمان پا معاشره که دی وقت قیمت و قدر چا تا معلوم ده ده وی خولی قیمتی ده ملائک آمین وی سمر قیمتی وقت ده سمر قیمتی چی دی مڑی ده پارا دعاو گوخته شی او ده زان ده پارم چی اللہ مالا صبر را که مالا عجر را که سچی دی زمانگ نواغستو دی پا بدلے کی منگل دیر سرا کا دا دوم را قیمتی وقت زمانگ پا علاقو کی زمانگ پا ملکونو کی آگا پا چگو چگارو کی تیرش آگا پا گریوانو نشلولو کی تیرش
هغه د کټونو پر جمع کولو کې او د دیګمار په کټو کې او د دیګونو په قصو کې تیر شي، هغه په دې کې تیر شي چې مخې شینو رنګ یې زیړو خېټه را پړسېدلې وه، پلانې کار دي سي پلانې دي سي، په دې کې تیر شي. څومره قیمتي وخت ضایع شو، د دعاګانو د قبلېدو وخت دی دا ګورئ. که د مصیبت والا په چا چې مصیبت راغلی دی، که دوی د ځان دپاره دعا غواړي او که د مړي دپاره غواړي، ملائک پی امین وایي. خو هغه قیمتي وخت د جهل درا سره دی خلکو نه ضایع شي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اللهم اغفر لأبي سلامه، یا الله ابو سلمه وبخي، وارفع درجته في المهديين، او یا الله اوچته درجه ولا ورکی په هغه کسانو کې چې هدایت ورته میلاو شوی دی، واخلفه في عقبه في الغابرين، او یا الله د ده نه چې شاته څوک پاتې شوي دي په هغوی کې د دوی د ده دپاره یا د دوی دپاره د دې خپلوانو دپاره کارساز جوړ کې، او یا الله ته کارساز شي. یعنی شاته چې د ابو سلمه نه څوک پاتې شوي دي، یا الله برکت پکې واچوي، او یا الله ته کارساز شي، تو له کار آسان کې، تو ته لارې آسانې کې. واغفر لنا وله یا رب العالمین، یا الله منګه مو بخي او دی مو بخي یا الله. وافسح له فی قبره، او یا الله د ابو سلمه قبر پراخه کې. ونور له فیه، او یا الله د ابو سلمه قبر رڼا کې. د حدیث امام مسلم راوړی څه خوش قسمته خلکو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعاګانې هغوی ته نصیب شوي. دیسي کې لویه فایده د څه دپاره چې حدیث راوړی خو دغه دی چې د مړي دپاره به چې مړي نه سوځي نو څه به وکړي، بس سترګې به ورله بندې کړي. او دعاګانو مسله خو مخکې هم تېره شو، او د خیر خبره به کې. یو لویه فایده په دې کې ګوره، د مړي کور والا ته به تعزیت کې. تعزیت څه ته وایي؟ تسلي ورکولو ته وایي. د تعزیت ته د عربۍ ټکی دی التعزیه، او د یو مسلمان ورور له تسلي ورکولو ته وایي. نو تعزیت طریقه دا د پیغمبر نه زده کړه. دعا به غواړي د مړي لپاره، او کور والو ته به د صبر تلقین وکړي. په دې ځای کې دا نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا سجد کړي شتي بږي نه، یا خاص مجلس یې لاسنیوي دپاره لګولی دی او بیا پیغمبر راغلی نه، یا درې ورځې لاسنیوی خاص کړي ده نه. دا ټول بدعات او خرافات دي، ټول بدعات او خرافات دي. زمونږ په معاشره کې چې د مړي په لاسنیوه کې او په تعزیت کې څومره خرافات دي کنه، تپوس یې مه کوه. او د دې وضاحت انشاءالله روان دی کتاب الجنایز په آخره کې، چې کله مړی خښ کړی شي هلته به دې مسئلې بیا تفصیل پوره بیانو. خو چې دا حدیث تاسو ذهن کې دې ته به زه اشاره کوم هلته بیا، چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ابو سلمه کورنۍ ته لاسنیوه کړې ده که نه ده کړې؟ کړې ده. تلی دې بیا راغلی په هغه ټیم کې لاسنیوه وشوه، لاس یې پکې اوچت کړي دي نه، غلی ناست دی که نه، صحیح ویلي دعا غوښتې، تسلي ورکړې. تعزیت څه ته وایي؟ تسلي ورکولو. نو که ته زما خواله ډېر راشي لاس به اوچت کړو، او بیا مخ له رواچې او بیا دقې شان ناشي ته راغلی سره وي سره راغلی ته اسې زیړه کول راغلی. که ته رښتیا ووایم نو ډېر دل راغلي دي چې د بدل خبره د سبا له بیا دلته شو، بس هېڅ پروایي نشته چې سړی مړلې، هېڅ پروایي نشته چې په کور والا باندې غم دي. بیا وایي چې یاره دا وهابیان دومره سختیانې کوي، وایي چې لاسنیوه کړه لاس اوچتول نشتي، ستا د لاسنیوه کړه داسې مخلصه ده چې لاس اوچتول پکې نشتي اوشتي. تعزیت تسلی ورکولو ته وایي.
مړی کور والا ته څه ووایه چې خوشحاله شي، بوج کم شي. د افسوس خبره داری چې یو سړی په دغه مجلس کې خبرې هم نشي کولی، یو ته ګوري او بلبل ته ګوري. دکه سړی نه تپوس کړی چې خبرې نشي کولی، ها نن سبا روپۍ په څو کې روانه ده؟ دی د خبرو ماشین دی، بیا به ودرولی هم نشي، بیا به یې هم نه درې ګوري. که د مزدورو دی دې تپوس کو او که د ریال او د ډالر دی دې تپوس کو، نو بیا به یې هم نه درې. ورته ووایه د مړي کور ولا ته دوه د تسلۍ خبرې وکړه، نو دغه زده کړه نشي، فایده مند خبره خو دې نشي کولی. پاتې لا نصیحت، نصیحت پرېږده، تسلۍ خبرې وکړه یو دوه درې. لاس اوچت کړه اولاد، لاس اوچت کړه اولاد، لاس اوچت کړه اولاد، چې څلور راشي څلور وړه اوچتوي کنه. لاس اوچت کړه، له کته کړې لاس اوچت کړه، بیا دې کته کړې لاس اوچت کړه، بیا کته کړې بیا لاس اوچت کړه. ښه نو دوه منټه بعد بیا ځي، نو بیا څلور وړه وایي لاس اوچت کړه، لاس اوچت کړه، لاس اوچت کړه، لاس اوچت کړه، لاس اوچت کړه. دغه قصه روانه، لازم اوچت کړو، لازم کته کړو، لازم اوچت کړو، لازم کته کړو. نه چا د تسلۍ خبره وکړه، نه د مړي دپاره چا دعا وغوښته، نه ښایسته خبرې وشوې، نه نصیحت وشو، نه وعظ وشو. ها لږ ساعت دا مجلس دی، بیا به مجلس شروع شي. له دې غوری راوړه، دیګ را دننه کړه، وریجې راواچوه، او دلی ورکه، اغلی ورکه. یاره که څوک ته خبر نه لري نه ویني، نو بالکل د واده پروګرام دی. سم خیال دی؟ مړی څوک یادی؟ مړی خو غریب لاړ. لا د مړي غیبت چې دله ونه کړي، نو شکر وباسه. بعض د قبر په خوا کوي مړی شو خو یې الله اکبر، ته به ویجلی دي چې د ګناهونو نه پاک دي. مړی شو خو یې دا ګناه پکې وه. وه کل ابن آدم خطا، هر آدم بچه خطا کار دی، هر دا آدم بچه خطا کار دی، کل ابن آدم خطا. نو تس و ددس غیبتونه که تا خیر خبر خو تنیشی کوله، تسلی تنیشی ور کوله، دعا تنیشی گوته، نو بیا خدا غلی که نسته دل خیلی جگلی که نی دا تعزیت تخواد دل اسنیوی سخکری نیوره کنه خکری. دا پیغمبر چې دا کار وکړو، دا لاسنی وکړه نه وه، تعزیت وکړه نه و، بس خبره ختمه شو. او څه ښایسته تعزیت، څه ښایسته نصیحت، دعاګانې پکې ورته وښوي، صبر کوي، د خیر خبرې کوي، ګډې وډې مه وایئ، ماتمونه مه کوئ، چغې مه وهئ، بې صبري مه کوئ. او یا الله ابو سلمه وبخ، او یا الله قبر وترنا کی، او یا الله قبر پراخه کی. څومره ښکلی لاسنیوی ده، څومره ښکلی تعزیت. نو دا زموږ د تعزیتونه چې دي، دې ته وایي رواجي تعزیتونه. کوم رواجي؟ دا صرف رواج دی. ډېر لږ خلک چې هغوی په دې نیت ځي چې زه عبادت کوم، دا یو عبادت دی، او دې مړي کور والا تسلي ورکوم، دا لږ دي که ډېر دي؟ دا ډېر لږ دي. نور دا ټول رواج دی، زما هغې له به راځي او یا زما هغې له راغلی و، ټولې دغه کیسې روانې دي. دې نه دا هم ثابته شوه چې په قبر کې نعمتونه هم شته او عذاب هم شته، ځکه وی قبر ورته پراخه کې او رڼا کې. او دا مسله په خپل ذهنو کې بیان شوې ده، خو دا یو دلیل دی. وعن عائشة رضي الله عنها، عائشة رضي الله عنها وي، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين توفي، كلتي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شو، ما دينا سسابت شو تي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دنيانا تلي، وكلتي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شو، سجي ببرد حباره. ده حديث متفق عليه، حديث صحيح بخاري صحيح مسلم كي. وپیغمبر صلى الله عليه وسلم جي كلا وفات شو، نو په دې سي صادر کې پټ کړی شو، برد حبره، بی برد حبره معنا هغه صادر چې هغه د یمن نه براتو، او بای کې پټې مو کرخه و بکې وي. نو دغه صادر به پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې اچولې،
دی حدیث کی لوی مسئلہ دا دے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نے لاڑ نو اس سوک پاتے کی دن کی نشتی کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. او زکر حدیث کی رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہتا مصیبت در ورسی خپل خپلوانی مرشی دا غٹ مصیبت تے پلار مرشو مور خزا بچے رور خور نوی آگا مصیبت تی زن تر آیت کیوی کم چی زمان ببارے کی دتر سیدل دینی زمان مرگ در آیت کی چی با پیغمبر بانی مرگ راگل دینو نور بدی سوک بچ پا دیس رزلت سکون ملاوش او زلت اطمینان ملاوش. بنیادی مسئلہ دا سر پارے چی حدیث روی آگا دارے چی سوک مر شنو بے پلا پاسا سادر واچوا کتر چا پخوا کی ناسے و ساتی ہوا تھا نستر گے والا بندی کا دا ذکر ہوا کم چی شادہ تیر شو دا خیر خبری ہوکا قیست نسیتون ہوکا اولا پاسا بے سادر واچوا ولی چی پا پردہ کیش لیکن سات مخی مہوی کہنے چی پا دبانا کس واقعی سم حالات رائزی دمڑی حالات کو ریڈی رزر بدلی گرہ بدلی دی رزر نو سادر پہ ہوا چھو نو پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانیم سادر آچھو اسی کزرم زمان دی خبرو سرائی او پا دی مجلس کی رزر سرائی ناسی اینو سوچو که دا منظر زین کراو ری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پروتو لپاس بسادر پروتو آگا نساو تی تا سمر سخت و رز را غلی دا پا دی امت باندی او زکا انس بن مالک رضی اللہ عنوی وی ما تا یاد دا آگا ورد چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینی ترانن و تو دا هر سر ناشو او وی ما تا یاد دا آگا ورد چی کلمنگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قبر تا کزکو خورم پی واچو او دا مدینه وی منگ تا تک تورا پاتی شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی دا وخرا گلے پا موتا باندی بام رائزی نو چی سوک مرشی سادر پی واچو چی پناشی رخل کن یعنی چی کولاو دی اخو دے دیو خزیو ترا جمشیوی دے ویر روان دے او چگی روانی دی او گاونڈی نه بلکه شلم کورم دا چگه اوری شلم کورم دا چگه اوری دا غلط طریقه دا. الفصل ثانی که حدیث ده عن معاذ بن جبل رضی اللہ عن معاذ بن جبل وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کڑی دا من کان آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. دا چاچی آخرنی خبر لا الہ الا اللہ وگر زیر دنیا نا نو دے وزی چرتا دے وزی جنت تا. لا الہ الا اللہ چی چاہتا دا مرگ پا وقت کی دا دیویل نصیب شی دا خوش قسمت انسان تی او دا نصیب کئی اللہ آگا چاہتا چی پا دی کلمہ جون تیر کڑی او دا دی کلمہ دی کلمہ پا سوری کی جون تیر کڑی لا الہ الا اللہ مطابقی جون تیر کڑی چی دا کلمہ وی چاوی پا آخرہ کی یعنی آخری خبر ہے دنیا نا دا اگر زر دے بجنت تیسی. یہ واقعہ بات ذکر کم دیر عجیبا ایدی حدیث سر تعلق ساتی دیر ایمانی واقعہ دا یولوی محدث تیر شوی دے دی امت یولوی محدث او دا حدیثونو پا علم کی اغر الامام ابو زرع الرازی رحمه اللہ دے پا 240 پیت ہجری کے وفات شوی دے. امام ابن الجوزی پا قبل کتاب صفت الصفوہ او امام ذهبی پسیر اعلام النبلا کی او نور علماء ذکر کردی دا واقعی را دا دی ابو زرع رحمه اللہ ببارکی ابو جعفر التستوری رحمه اللہ وی
وی منگ تا پتا ہو لگی دے چی ابو زرع رحمه اللہ بیمار دے او بیماری سخت شوی دا نوی چی منگ ورلونو دا غزن کدنو دے امام ابو زرع الرازی رحمه اللہ زن کدنو او سبحان اللہ دے نیکانو سر جری تعلقی کنن نو دا خلق برا سر پا قیمتی وقتونو کی کینی ویچی منگ ورننو تونو دا غصر امام ابو حاتم الرازی خواکی ناسو دا بلوی محدث دے او ابن وارا الرازی اغو سر خواکی ناسو او ابن المنذر ابن شاذان دا بلوی محدث دے او سرم ناسو دنیا کی جری چا سر وقت تیر کردی دا خلق دا سر پا دیسی وقتونو کی ناسی او دا دی پتا گورا پا جنازه کی لگی دا چا جنازی را چی لڑ شکنا وی گورا دا پا جنازه کی اکثر خلق کمی ہو دی نو دینا با اندازه ہو لگی جیتا پا دنیا کی دا چا سر جون تیر کردی دا دینا اندازه لگی جیتا دنیا کی چا سر جون تیر کردی وی چی منگ ورننو تو امام ابو زرع رحمه اللہ بانی زن کدن دے و سخت بڑی رشوی دا او دا دریون وصر ناسی دا لوی محدثین دی لوی محدثین او دا بسن اشنا منظرو سن اشنا مجلسو چی دا علم مغرون بکٹول لجمع شوی دی وی دی دریو علماء دا مشورو کڑی و بل سرا چی دیتا تلقین کول واری دا لا الہ الا اللہ زکی جلتا حدیث کی دی لقینو موتاکو خسنگا حیاء والا ورکلا چی دا خسوک دے دا خدا علم یوغر دے خدو امامان دی خدا اگر قدر و مقام اگر بیا دا دوی نو چتے پا علم کی خنو حیاء والا ورکلا دیتا بسنگا وائیو سن اشنا ادبناک خلق ہو دی ادب دلال سا اللہ دا غیر اوچت خلق جوڑ کریو نن سبا دی مخت را دانگی چی او مسئلہ ازدگی کا نا مخت دی را دانگی دا مخت دل را شکی او تب استازی وی ما او تا دا توپک دا چلو چلو خو چی چلی ازدکو ناولنی اٹزی پا ما باندی اوکو دا سی دوی حیاناکو خو سنگا دیتا بدا سنگا ہوئی چی کریمہ او یا تلقین با سنگو نو پا دیما شروع کرد چی دا حدیث با ہوئی لگا چی منگ یو بل سر لے گیا سند بدا حدیث ہوئی او بس دیتا بدا مکتر بدا توجو شی دی کلمی تا با توجو لار شی بدا کلمہ با ہوئی نو آگا یو شروع کرد ابن وارا شروع کرد حدثنا فلان قال حدثنا فلان قال حدثنا سندی شروع کو خو پا منز کی پرف رفی را آئے نو پورے نکو یو خو مخامخ سڑے دے گھر سڑے دے دویم دا غزن کدن دے وی دوم را قیمتی انسان او دا امت یو لوی امام او محدث زی نو پاوخ کی سکی فیتی دا غوی تخان دا زوا نبیہ دی ابن المنذیر شروع کڑا بجا غم بکیم پا منس کی گڑ وڑ شو بیا امام ابو حاتم الرازی رحم اللہ غی شروع کڑا حدثنا فلان قال حدثنا فلان یو زیتا ورسو دا غم ودریت نو امام ابو زرع الرازی رحم اللہ ویستر گی روال ولی ویچے مالک کین ہوئی کین استے نشو تکلیف ویلزن کدن وی اگوی کینو وی چی کینو وی چی حدثنا بندار منگتا دا حدیث بندار ویلده قال حدثنا ابو عاصم اگوی چی دا حدیث منگتا ابو عاصم بین کرده قال حدثنا عبد الحمید
هغه وایي چې دا حدیث موږ ته عبدالحمید بیان کړی دی عن صالح هغه د صالح نه روایت کړی دی عن کثیر ابن مره هغه د کثیر ابن مره نه دا روایت نقل کړی دی عن معاذ بن جبل رضی الله عنه هغه د معاذ بن جبل نه را نقل کړی دی قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من کان آخر کلامه لا اله الا الله د دې الله دې نوم کې چې د آخرنۍ ها راځي الله دې ها سره تې څه ووت من کان آخر کلامه لا اله الا الله الله نوم سره تې څه ووت داسې خلک په دنیا کې تېر شوي یو حسن خاتمه چی پا لا اله الا الله و تا مرگ نصیب شو دویم دا علم سره دا شوق اس دا خود دیتا توجه نشتی چی دوی دا حدیث ولی وی ما تا کلمه رای دینا دا خوی چی دویو بل سر لگیا دی او دا سند تی گر ورد کی دا مرگ پا دا خود ٹیم کی چی و سری تا سند یا دی سم خیال لی زمونږ روغ رمټ سړی دی شلو کالو پنځه کالو هغه ته یو مسله نه یا سنت غبرې سنت غوړې ګران دی کېدي کې د راویانو نومونه یادول دي او دغه ګران علم دی دا ګران علم یو سړی ته د زنکدن په وخت کې حدیث یاد چې څنګه کېناستو حدثنا بندار قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا عبد الحميد عن صالح عن كثير بن مرة عن معاذ بن جبل عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان اخر كلامه لا اله الا الله وسلم حسن خاتمه او دا علم سر الشوق او رب العالمين دني كان خلق سنگ ساتي وسنگ حفاظتك اغديش نو دا د دې حدیث سره یو ایمانی واقعه چې تاسو ما ذکر کړه د دې سره د انسان ایمان ډیر شي او کوشش کوي چې د لا اله الا الله په سوري کې ژوند تیر کړي چې الله ورته دا کلمه نصیب کړي په آخري وخت کې دی ویل او دغه شان د علم سره شوق پیدا کیږي چې دا قسمه قصې سره واوري په دې به اکتفا وکړو روان درس کې به انشاءالله د دې باب باقي حدیثونه پوره کړو ډېر فایده مند باب دی او ډېرې اهمې مسلې دي پکې الله دې به موږ پوه کړي او الله دې زموږ آخرنۍ خبره د دنیا نه لا اله الا الله وګرځي او الله سبحانه وتعالی دې موږ ټولو ته د آخرت هغه سختي او هغه امتحانونه هغه پړاوونه الله دې هغه موږ ټولو ته آسان کړي كم مسلمان انت مرضي رب العالمين دي بابي بن اخبال خاص رحمك هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.